نبي عليه الصلاه والسلام فرمي واذا قيامت فورز باندي وتنا داسي دي جدا الله تبارك وتعالى دا عرش بسوري دلاندي باغ ورز باندي جدا الله تبارك وتعالى دا عرش د سوري نما سوا بل سوري بنوي صرف اور صرف د الله دا عرش سوري بي پدغ ورز باندي نور بني زوار وي سوق ب دخپو د غوټو پوری په خلو کې ډوبي سوق ب د زنګونانو پوری ډوبي سوق ب د نامه پوری ډوبي او سوق ب د مړی پوری په خپل خلو کې ډوبي هر انسان د خپل عمل موافق په خلو کې بډو بولاړ وي په دغه ورځ باندې سوره نشته ده سوره چې دینو صرف د الله تبارک وتعالى د عرش ته او د دغه سوره د لاندې به وو کیسه خلق وي یو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي الامام العادل انصافدار بادشاه انصافدار بادشاه یو سړی بادشاہ دی او بیا هم دی انصاف کوي ظلم نه کوي حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د انصافدار بادشاہ د نیکمل بادشاہ یو ورځ د شپې ته او کال د عبادت نه بهتر ده داسې بادشاہ دی چې د خپل خلکو سره انصاف کوي په خپل عوامو باندې خفکیږي هغه ته د هغه حقوق ورکوي د خپل رعایت سوچته ورسره تدغه بادشاہ یو ورځ یو ورځ د شپې ته کالو د عبادت نه بل انسان بهتر ده او یاد اوساته چې کله بادشاہ دې د ظلم کوي زیاتې کوي بس ځان ته جمعواری کوي د خپل قوم د خپل لاندې خلکو فکر ورسره نشته غم ورسره نشته دی نو حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالى ته درې قسمه انسانان ډیر زیات ناخوخه دي په هغه کې یو ظالم بادشاہ دی په مخ د ځمکه باندې دا ظالم بادشاہ دا کرب بادشاہ دا د خلکو حقوق وهونکی بادشاہ دا په مخ د ځمکه الله ته ډیر زیات ناخوښه انسان دی دویم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وشاب نشا فی عبادۃ ربه هغه ځوان چې خپله ځواني د الله په عبادت کې تیره کړې وي ما درته اوس وویل که نه چې د یو ځوان توبه حدیث مبارک کې راځي د اتیاو بوډاګانو د توبې نه الله ته ډېره زیاته خوښه ده ما درته اوس وویل چې کله ځوان سر په سجده باندې کیږي الله تبارک وتعالی په پرشتو کې فخر کوي دا خو زما هغه بنده دی چې د ده په پیدایش باندې تاسو اعتراض کوم دا خو زما هغه بنده دی چې په خپل ځوانۍ کې په خپل حسن کې په خپل طاقت کې بیا هم خپل تندی راوړي ما ته یې په خاورو کې ږدي الله کو هر څه یم خو ستا په مخ کې ایس نه یم ځواني د څه نوم دی حدیث مبارک کې راځي وی الله تبارک وتعالی ته هغه ځوان ډیر زیات خوښ دی چې دی د بوډاګانو په شان ځان جوړوي چا په شان ځان جوړوي د بوډاګانو په شان مطلب دا دی چې د جامو سره یې مینه نشته دی د ښایست سره یې مینه نشته دی د خپل جامې خپل ښایست خپل رنګ ډول دی پرېښی دی بس د الله عبادت ته یې ځان ورکړی دی او حدیث مبارک کې راځي وای الله تبارک وتعالی ته هغه بوډا ډیر زیات ناخوښ دی چې دی ځان الک حسابوي ای دا الک بوډا شوی دی ګیره سپینه شوی دی بیا هم ځان الک الک کوي الله تبارک وتعالی ته دا بوډا ډیر زیات څه وي ناخوخه وي ورنه الله تبارک وتعالى خود دې بوډا متعلق فرمایي و استاد دې سپینو ډکو نه مال حیا راځي چې کله ته لاس پورته کې ستا د ګیرې سپین ډکو ته زه ګورم ته وایي الله ما وبخه ستا دا لاس چې زه تش واپس کوم تا ته مال حیا راځي زه وایم ته یې وایه او زه به یې قبلومه خو دی هغې حد ته رسېدلی دی او بیا هم څه کوي د هلکانو په شان ځان یو شان کوي د هلکانو سره ځان یو شان کوي خانو وشاب نشا فی عبادت ربه د الله د عرش ته سوری د لاندې به دویم هغه ځوان وي چې خپله ځواني د الله په عبادت کې تیره کړې وي دریم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ورجل قلبه معلق فی المساجد په میدان محشر کې د الله د عرش ته لاندې به دریم هغه انسان په سوری باندې میلمه وي چې د هغه زړه د جومات سره لګېدلی وي د هغه زړه څه سره لګېدلی وي د جمعات سره لګېدلی وي مفسرینو د دې ګڼې معنی کړي دي یو معنی محدثینو د دې ګڼې معنی کړي دي یو معنی محدثینو دا کړي ده چې یو سړی په جمعات کې مونځ وکړي او دی په جمعات کې ناست او د بل مونځ انتظار کوي دوی محدثینو دا معنی ذکر کړي ده د دې نه هغه سړی مراد دی راغی مونځ وکړو خپل دکان ته لاړ خپلې ځمکې ته زمیندارۍ له لاړ خپل کور ته لاړ خو د دوی مونځ فکر ورسره دی چې اذان به کله کېږي چې زه بل مونځ وکړم د خپل منځ وسره فکر وی فکر ورجل قلبه معلق في المساجد دا نه چې د جمعات تراغه او جمعات وته تانخ کاری او بار بار ټایم پیسته ګوري چې ټایم خو پوره دی دی ولی ناراضي دا وستا سیبو
یاد اوساته په جمعات کې منافق سړی تنګيږي کم سړی منافق سړی نار سړی له سوچ پکار دی چې جمعات کې خوشاله مکو بار خوشاله ما چې په جمعات کې د چا زړه تنګېدو نه دی په خپل ایمان باندې فکر وکي چې په مانځه باندې 15 منټه وخت دی له په دوه ورختای راتلا نو دی په واستاز خپل غوسه نو باسي دی ځان ته فکر وکي چې ایمان کې هم بنو قص نه وی چرته د جمعات سره به د مؤمن مینوي جمعات په مؤمن ته تانه نه ښکاری دا به ته د سکون او د راحت او د آرام ځای ښکاری بل نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ورجلان تحابا فی الله اجتمعا علیه وتفرقا علیه د الله تبارک وتعالی د عرش تلاندې په سوري چې به میلمه وي څلورم هغه دوه تنه دي چې د الله د رضا دپاره د یو بل سره مینه ساتي او د الله تبارک وتعالی د وجې نه د یو بل نه جدا کیږي څه معنا د دې سړي سره مې مینه ده ولې مې ورسره مینه ده ځکه نیک سړی دی دا مولي صاحب دی دا استاد صاحب دی دا حافظ صاحب دی دا قاری صاحب دی دا تبلیغي صاحب دی ځکه مې ورسره مینه ده چې نیک انسان دی مینه د یو بل سره ساتي څه دپاره د الله تبارک وتعالى د پاره وتفرق عليه او جدا کېږم د یو بل له بدی باندې علي کړه دې سړي سره مې بایکاټ ته ولې دې بایکاټ ته دا سود خور دی دې ګنا کوي علي کړه دې سړي سره تعلق نه ساتم ولې ور سره نه ساتي دا غلاګر دی دا ډاکمار دی دا بدکار دی دې په دکان کې زیاتې کوي هر ګنا چې په انسان کې سړي موجود وي او تاسو سره بایکاټ وکړو څه د وجه سره بایکاټ کوي ځکه د الله د دین نافرمانی کوي وتفرق علیه د یو بل سره مینه هم د الله تبارک وتعالی دپاره او د یو بل سره جداوالی هم د الله تبارک وتعالی دپاره کوم انسان چې داسې و چې دا هغه مینه او د هغه جدایي د الله دپاره وه دی به په میدان محشر کې د الله د عرش ته لاندې میلمه وي په سوري باندې بل نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ورجل طلبته امرأة ذات منصب ذات منصب وجمال فقال اني اخاف الله نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وی پنځم هغه سړی دی هغه سړی چې دته یو منصبدار یو نسب والا زنانا اوچت نسب والا زنانا وجمال او خیسته زنانا دته د بدکارۍ دعوت ورکړي او دې ورته په جواب کې څه وی اني اخاف الله زد الله نه یریږم مراد د دینه هغه انسان دی چې د په هر حالت کې د الله نه یریږي دا نه چې د خلکو په مخ کې باندې تقوادار او چې ځان لشي بیا په یو ګناه باندې هم دی اله نه کوي زنانه د ده د بدکارۍ دعوت ورکوي ذات منصب و جمال نسب حسب جمال والا ده خو دې ورته په جواب کې وي اني اخاف الله زه خو د الله نه یریږم الله له به څه جواب ورکوم دلته خو څوک نشته ما نه یني خو زما رب خو ما یني کنه زه به خپل رب ته څه جواب ورکوم او شپږم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ورجل تصدق اخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي وای د الله تبارک وتعالى د عرش ته لاندې په سوري چې به میلمه وي یو هغه انسان دی چې دې صدقه ورکوي کنه نو داسې صدقه ورکوي چې په ښي لاس یې ورکړي نو چپ لاس ته پته نه لګي چې څه یې ورکړو نو د سړي خو یو لاسونه چې په یو لاس ورکړي نو بل لاس ته پته لګي کله لګي لګي ضرور لګي دې حدیث مبارک کې اشاره د پټوالي ته چې دې به خپل صدقه د ریا د فاره نه ورکوي چې ما باندې خلک خبر شي دې به صدقه په دې نیت نه ورکوي خو بعضي صورتونو کې ښکاره ورکول باندې جایز دي یو دا ده صدقه په دوه قسمه ده یو صدقه فرضي ده یو نفلي ده فرض صدقه چې موږ چې ورته زکات وایو زکات دا به ښکاره ورکوي زکات په پټه پټه نه ورکوي ښه زکات په څه ورکوي ښکاره به ورکوي ځکه چې خلک در باندې تومت فوري نه کوي چې لکه پلان کې سل سره ډېرې پیسې دي ته چېرته زکات ورنکړو نو تومت به در باندې پوري کوي کنه او حدیث مبارک کې راځي وایي ځان د تومت د ځای نه بچ کوي ځان د تومت د ځای نه څه کوي وساتي نو فرضي زکات په ښکاره ورکوي نفلي صدقه دا غوره دار چې دا پټه ورکوي نفلي صدقه موږ چې ورته خیرات وایو دا پټ ورکه پټ خو دا هم په بعضي صورتونو کې څه ورکولی شي خکاره ورکول شي په کوم صورت کې خکاره ورکول شي نفلی صدقه تا ته پته ده چې په دې مخلق کې ټول خلک داسې دی چې په روپۍ باندې سر نه خوږی چې د جیبه وباس تا ته موجود و چې زما په علاقه کې داسې موجود دی چې خیرات پکې څوک پیژنیم نه نو بیا چې ټول خلک ناست دي که نه پیسې راوباسه وایه لکه دا په جومات کې واله هلکه دا پکې مدرسه کې واله دې دپاره چې دې نورو ته هم پته ولګي چې دا پکې یو کار دی په داسې صورت کې علماو لیکلي چې بیا نفلی صدقه هم خکاره ورکولی شي دا په هغه صورت کې چې نورو خلکو ته به ترغیب ورکي هغې په دې باندې تیز کې چې دام یو کار دی دام ثواب لري
ها خلق شته ټول صدقي ورکی خیراتونه ورکوي بیا خدا د چ تپټ ورکی چریا په کډو رانش ریا په کسره شي اډو رانش او نبی علیہ الصلات والسلام فرمای ووم سړی دی ورجل ذکر الله خاليا ففازت عيناه ووم اغه سړی دی چې د الله تبارک وتعالى د عرش تلاندې با په میدان محشر کې پاغه سخت ورس کې بده د الله د عرش تلاندې ملموي هغه سړی دی چې د ځان له یوازې ناست وي او الله تبارک وتعالى را یاد کی جهنم را یاد شي جنت را یاد شي نو ففازت عيناه د سترګونو سوبېږي اوخ کې وبېږي د سترګونو اوخ کې وبېږي کله کله په تنهایی کې الله ته جاړه تنهایی کې الله تبارک وتعالى ته څه کوه جاړه حدیث مبارک کې راځي وایي د کومې سترګې نه چې د الله د یرې نه اوخ کې وبېده که نه په دغې سترګې باندې اور د جهنم حرام دی نو مقصد دار دا نه چې نور بدن به سوځي او سترګې به نه سوځي مطلب دار چې په دې بدن باندې اور د جهنم حرام دی ځکه یو سړی ځان له په جدایۍ کې ناست دی او خپل ګناهونه یادوي او ژاړي نو دا توبه ده که نه دا څه شی دی توبه ده توبه څه ته ویلی شي توبه ویلی شي دې ته کوم ګناه دې کړی دی الله په دې باندې پیمانه یم ستومانه یې پیما پیمانتیا اختیارول چې کوم ګناه دې کړی په هغې به ستومانه شي آینده کې به دا قص وکړي چې دا ګناه به بیا چېرته نه کوم او فورا به دا ګناه پرېږدي کم شوی په هغې باندې پیمانه نور به دا قص وکړي چې دا ګناه به نه کوم دا خبرې چې موجود شي بس دا توبه ده دا توبه ده نو چې کله سړی ځان له کینې او ژاړي الله تبارک وتعالى ته خپل ګناهونه یادوي خو دا توبه ده که نه نو کله کله په تنهایی کې الله ته ژاړه او د سترګو نه اوښکې تویوه او ګوره یاد وساته حدیث مبارک کې راځي کو ژړا نه درځي نو د ژړا هغه صورت جوړ کړه د ژړا هغه صورت جوړ کړه ځکه